अऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन्ही लेक्चर सर हमदान सईद नन बमुंगा बोहर्स एटॉमिक मॉडल डिस्कस को तो जी नमक की मुंगा डिस्कशन कड़ो कि मुंगा कला यो इलेक्ट्रॉन ला चिदे एनर्जी वर्कु नगा इलेक्ट्रॉन चिदे बस चल की इलेक्ट्रॉन बा एक्साइट शी او چې کله هغه اکسایټ شي نو هغه چې هغه به په هغه اکسایټیشن سټیټ کې چې دی څومره ټایم تیری 10 کی پاور -8 سیکنډ چې دی هغه به په اکسایټیشن سټیټ کې تیر کی او بیا به چې دی هغه ته چې کومه انرژي موږ ورکړې دی هغه به ان د فارم اف فوټان چې دی هغه انرژي به خارجه کی. ٹھیک شو. دا به کله کېږي چې کله موږ سره هایر انرژي لیول او لوور انرژي لیول مینس کې ډیفرنس راشي. ٹھیک شو. نو حاله چې دی حاله به موږ سره الکترون چې دی حاله به چې دی موږ سره هغه انرژي چې دی انرژي هغه ډیفرنس چې دی هغه به موږ سره څه کوي یو فوټان چې دی هغه به خارجي هغه فوټان چې کوم خارجيږي یا کوم هغه ریډیشن خارجيږي نو هغه به د یو خاص پیټرن مطابق چې دی خارجيږي چې هغه ته موږ سپیکټرم ویلیو سپیکټرم چې دی نو هغه موږ سره مختلف کلرز د لایټ چې د کلرز چې دی نو کمبینیشن وي موږ سره چې ډیفرنٹ کلرز وي دغه ویو لینث چې دی نو هغه ویو لینث حساب سره او فریکوینسي حساب سره چې دی نو هغه ډیسټریبیوټ شوی دی. نو دا خبره موږ کړې وه نننی چې کوم موږ سره بوهر اټامیک ماډل دی نو دې کې به موږ لږ نور چې دی څیزونه چې دی ډسکس کوو. بوهر اټامیک ماډل چې دی داسې چل کړی و د دې نه مخکې چې دی نو رادرفورډ اټامیک ماډل چې کوم هغه پیش کړو نو هغه چې دی بوهر څه چلو کو بوهر پلانکس کوانټم تیوري چې دی پر رادرفورډ اټامیک ماډل باندې اپلای کړه. ٹھیک شو. نو چې رادرفورډ اټامیک ماډل باندې خپل کوانټم تیوري اپلای کړه نو خپل یو ماډل چې دی ډیزاین کو چې هغه ته بوهر اټامیک ماډل ویل کیږي. دغه پاستولیټ چې دی نو سسکی دی شي پغې کې ډومبنې پاستولیټ چې دی دا دی چې الکترون به همیشه چې دی د نیوکلیس نه اراوند چې دی مومنټ کوي د نیوکلیس نه به چاپېره تاویږي. ٹھیک شو. او د نیوکلیس د وجې چې دی نو به موږ سره څه چل کېږي یو کولم فورس به چې دی کولمز اټریکټیو فورس چې دی هغه به د نیوکلیس او د الکترون منځ کې چې دی دغه ایگزسټنس کوي. ٹھیک شو. اوس چې دی اوس موږ سره په نیوکلیس کې پروټان دی او الکترون چې دی نو الکترون په یو خاص آربیټ کې د نیوکلیس نه اراوند چې دی نو حرکت کوي نو الکترون باندې نیگیټیو چارج یو په دغه باندې په پروټان باندې چې دی موږ سره څه چارج وي پازیټیو چارج نو دې مینس کې چې دی یو اټریکټیو کولمز فورس چې دی هغه به وي. ٹھیک شو. یو کولم فورس چې دی اټریکټیو فورس په چې دی د نیوکلیس او د الکترون میس کې وي او چې کله موږ سره نیوکلیس او دغه مینس کې یو اټریکټیو فورس وي. ٹھیک شو. نو موږ سره چې دی موږ سره به څه چل کېږي موږ سره به د الکترون چې دی دا به د نیوکلیس نه چاپېره چې دی تاویږي نو د دې د وجې چې دی د وجې به چې دی نو موږ سره دا مومنټ چې دی دا مومنټ به موږ له سره کوي سنټریپیټل فورس به موږ له راکوي. ٹھیک شو. چې یو څیز چې دی یو څیز په دغه کې سرکل کې تاویږي نو هغه به څه چل کوي هغه به موږ له سره کوي موږ له به سنټریپیټل فورس راکوي د نیوکلیس او د الکترون مینس کې چې کوم دا فورس وي نو دا به چې دی دا به موږ له سنټریپیټل فورس راکوي. موږ ویلي دي اوس موږ کولمز لا مطابق ویلي دي چې موږ سره کولم لا برابر وي د K1 Q2 برابر وي ډیوایډ بای R² برابر وي. خو که دلته خیال تاسو وکئ نو موږ سره چې دی کولم چې دی نو موږ سره د چارج چې دی نو موږ سره الکترون او پروټان دي نو هغه چې دی موږ سره چې دی چارج چې دی د الکترون او د پروټان چارج چې دی هغه برابر وي نو هغه ما پټ کړی دی نو هغه ما سره E² راغلی دی E² ډیوایډ بای R² دا به ما سره چې دی هغه کولم فورس شي او موږ سره چې کوم سنټریپیټل فورس وي نو هغه موږ سره برابر وي د mv² ډیوایډ بای R برابر وي. نو موږ سره چې کولم فورس چې دی هغه به سنټریپیټل فورس برابر وي
چې کله موږ سره الکترون چې دی هغه د نیوکلیس نه اراوند چې دی په یو سرکولر آربیټ کې موومنټ کوي. دا موږ سره لومبنی پاسټولیټ دی. اوس موږ سره چې دی الکترون چې دی نو الکترون چې دی هغه به موږ سره په هر آربیټ کې چې دی موومنټ نه کوي. د نیوکلیس نه اراوند چې دا الکترون چې دی دا به په هر آربیټ کې موومنټ نه کوي. یو آربیټري مطلب دا دی چې یو دغه ډیفاین شوی نه وي. ټیک شه. الکترون چې دی الکترون به د نیوکلیس نه اراوند هغه آربیټ کې موومنټ کوي چې دغه آربیټ انګولر مومنټم چې دی هغه موږ سره انټیګرل ملټیپل آف h ډیوایډ بای 2 پای برابر وي. اوس چې دی موږ سره انګولر مومنټم L چې دی هغه موږ سره د NH ډیوایډ بای 2 پای برابر وي او L چې دی هغه موږ سره د MVR هم برابر وي. دا انګولر مومنټم موږ سره برابر وي. دا موږ په سرکولر اینڈ روټیشنل موشن کې دا څیزونه ډسکس کړي دي. ٹھیک شو. ها نو انګولر مومنټم په موږ سره برابر راشي MVR = NH ډیوایډ بای 2 پای برابر راشي. نو موږ سره الکترون په هغه آربیټ کې موومنټ کوي چې دغه انګولر مومنټم چې دی هغه موږ سره انټیګرل ملټیپل آف h ډیوایډ بای 2 پای برابر وي. هغه دا موږ سره دویم پاسټولیټ دی. اوس یو الکترون تھرد پاسټولیټ چې دی هغه موږ سره دی موږ سره ټوټل انرژي د الکترون چې دی موږ سره چې دی ټوټل انرژي چې دی د الکترون هغه چې دی هغه به کانسټنټ وي. ٹھیک شه. موږ سره یو خاص آربیټ دی په هغې کې چې دی پای کې به موږ سره ټوټل انرژي چې دی هغه به کانسټنټ وي. ٹھیک شه. که چېرې دی خپل آربیټ چینج کوي یا انرژي لیول چینج کوي نو بیا چې دی بیا به موږ سره دا ټوټل انرژي چې دی هغه به کانسټنټ نه وي. نو د دې پاسټولیټ مطلب دا شي چې موږ سره یو الکترون دی هغه په یو خاص آربیټ کې دی نو هغه چې دی په خاص آربیټ کې چې دغه انرژي چې دی هغه ټوټل انرژي هغه به کانسټنټ وي. که چېرې هغه خپل آربیټ د یو آربیټ نه بل آربیټ ته چېرې ځي نو هغه چې دی هغه به چل کوي بیا به چې دی بیا به دغه انرژي چې دی هغه به کانسټنټ نه وي بلکې انرژي چې دی انرژي ډفرنس چې کله موږ سره راشي نو موږ سره چې دی هغه انرژي ډفرنس په هغه به د فوټان برابر وي. او ښه اوس چې دی اوس موږ سره یو الکترون دی هغه په خاص آربیټ کې دی. ٹھیک شو. انرژي په خاص آربیټ کې دی. انرژي موږ سره په یو دی وخت کې چې دی موږ سره ما جوړ کړی دلته. ٹھیک شه. دا موږ سره یو الکترون دی یو په خاص آربیټ کې دی نو دی چې دی د ټوټل انرژي چې دی هغه به کانسټنټ وي. ٹھیک شه. ټوټل انرژي به کانسټنټ وي. کله د خپل آربیټ چینج کو نو د چې دی د انرژي به بیا کانسټنټ نه وي چې کله هم انرژي ډفرنس راغلی نو موږ سره به هغه به د فوټان برابر وي. او څلورم نمبر پاسټولیټ موږ سره دا دی چې ایټم چې دی ایټم به هله انرژي ریډیټ کوي چې کله دی دا الکترون چې دی د هایر آربیټ نه لوور آربیټ ته ځي. اوس مونږ یو الکترون دی هغه مونږ څه چلو کو هغه مونږ انرژي ورکړه هغه هایر آربیټ ته لړی او د چې د 10⁻⁸ سیکنډ تیر کړل په هایر آربیټ کې. نو دوره ټایم بعد چې دی بس چلو کې دی به خپل د انرژي لاس کې دی به واپس خپل هغه لوور انرژي سټیټ ته راشي. نو په دې ټایم کې چې د موږ سره انرژي ډفرنس راغلی نو دې ټایم کې به داسې چل کوي دی به یو فوټان چې دی هغه موږ سره ایمیټ کوي. ٹھیک شو. نو موږ سره چې دی د دوو آربیټ مینس کې چې کله انرژي ډفرنس راځي نو هغه به موږ سره انرژي آف فوټان برابر وي. اوس ای ان چې دی هغه موږ سره هایر آربیټ انرژي وي او ای پی چې دی هغه موږ سره د لوور آربیټ انرژي وي. ٹھیک شو. لوور آربیټ نو د دې دواړو ډفرنس چې دی هغه د ایچ اف برابر دی. مطلب دا دی د انرژي چې دی هغه د دې دواړو د لوور او د هایر انرژي والا آربیټس چې دی د دې ډفرنس چې دی هغه به موږ سره د انرژي آف فوټان برابر وي. ٹھیک شه. ها اوس موږ به څه چل کوو موږ به ریډیس معلومو. اوس په موږ د کوانټایز آربیټ چې دی انرژي به موږ معلومو. نو کوانټایز چې دی
اوس مونږ سره چې دی مونږ ته پته ده چې الکترون چې دی هغه په مختلف آربټس کې چې دی چې کله هغه مونږ ایکسایټ کو او بیا چې هغه کله هغه خپل واپس ګراوند سټیټ ته راځي نو هغه مختلف آربټس ته چې دی نو هغه جمپ کوي نو هغه مختلف آربټس کې چې دی د هغې انرژي او ریډیس چې دی هغه به مونږ معلومو د هغې دپاره مونږ یو جرنل فارموله چې دی مونږ معلومول غواړو سپوز چې موږ سره یو نیوکلیس دی او دغه اراوند چې موږ سره یو الکترون دی هغه مومنت کوي د الکترون ماس چې دا ام دی او الکترون چې دی هغه موږ سره دغه کوي ویلاسټي چې دی ویلاسټي وی ده ها اوس چې کله موږ سره یو الکترون چې دی هغه د نیوکلیس نه اراوند په سرکولر پاث کې مومنت کوي نو د نیوکلیس او د الکترون میس کې چې د سره به سنټریپیټل فورس ایگزیسټ کیږي ٹھیک شو ها دا کولم فورس چې د بس چل کې دی به موږ سنټریپیټل فورس هغه کریټ کوي د الکترون چې موږ سره کوم د نیوکلیس نه اراوند مومنت کوي ها موږ ویلو چې موږ سره چې دغه سنټریپیټل فورس او موږ سره کوم کولم فورس ته دا دواړه برابرۍ د دې به موږ کمپیریزن وکړو ښه د دې نه چې د دې نه به موږ ریډیس راوباسو اکویشن نمبر 1 او 2 موږ کله کمپیر کړو نو د دې نه به موږ ریډیس راوباسو چې ریډیس کله ماته راوباسو نو آر ان سکویر چې ما سره یو ان آربټ ته نو آر ما سره چلو که آر ان سکویر چې هغې مانته مې آر ان ډیوایډ کړ او کے ای سکویر ډیوایډ بای ایم وی سکویر مې وکړه چې ما سره ډایرکټ چې د آر ان ویلیو راشي دا به ما سره اکویشن نمبر 3 راشي اوس مونږ بور اټامیک ماډل پاسټولیټ مطابق ویلی دی چې مونږ سره انګولر مومنټم هغه به مونږ سره انټیګرل ملټیپل به وي د ان ایچ ډیوایډ بای 2 پای نو د دې نه که چېرې مونږ ویلاسټي ته مونږ راوباسو نو ویلاسټي چې دی هغه به مونږ سره برابر وي د ان ایچ ډیوایډ بای 2 پای ایم آر ان برابر به راشي اوس چې کله زه په دواړو سایډونو باندې سکویر واخلم نو ما سره به چې د اکویشن نمبر 4 راشي اکویشن نمبر 4 چې دی دا به زه په 3 کې پوټ کړم د ویلاسټي په ځای نو ما سره چې د آر ان ویلیو چې دی هغه به برابر راشي د کے ای سکویر ډیوایډ بای ایم انټو ان سکویر ایچ سکویر ډیوایډ بای 4 پای سکویر ایم سکویر آر ان سکویر برابر به راشي اوس د دې نه چې اوس که تاسو ګورئ دواړو سایډونو ته لیفټ سایډ رایټ سایډ ته دواړو سایډونو ته چې دی آر ان شته نو آر ان چې دی زه ډایرکټ هم کټ کولی شم او نه زه ډایرکټ یې نه کټ کوم زه به داسې چلو کوم آر ان به ډیوایډ کوم آر ان سکویر باندې ٹھیک شو نو یو آر ان به ما سره کینسل شي او چې زه کله سمپلیفیکیشن وکړم نو ما سره به چې دی اکویشن نمبر 5 چې دی هغه به راشي ٹھیک شو دا ویډیو تاسو چې دی نو دا تاسو درولی شئ دا کلکولیشن چې دی په خپله کولی شئ ٹھیک شو اوس موږ سره چې دی ایچ سکویر ډیوایډ بای 4 پای سکویر کے ای سکویر انټو ایم چې دی دا موږ د کانسټنټ برابر اخلو ٹھیک شو د دې ځکه چې دا موږ سره دا ټول کانسټنټس دي د دې ویلیوز چې دی موږ سره ګیون وي نو د کانسټنټ د ټولو کانسټنټس ته چې دی زه R1 وایم ٹھیک شو آر ان چې دی نو آر ان به ما سره برابر راشي د ان سکویر ډیوایډ بای R1 دا ما سره دی برابر راشي او چې R1 کلمه د کانسټنټس ویلیوز پټ کړل نو ما سره چې دی د R1 ویلیو به راشي د 0.53 ملټیپلای 10 کی پاور ماینس 10 میټر به راشي ما سره ریډیس R1 ښه دې ته چې دی 10 کی پاور ماینس 10 ته چې دی زه دغه هم ویلی شم انګسټروم ته هم ویلی شم نو ما انګسټروم چې دی هغه پټ کړم اوس ما سره جرنل فارموله راغله چې آر ان ما سره برابر دی د ان سکویر انټو R1 برابر دی اوس که چېرې زه د لومبني آربټ ریډیس معلومول غواړم نو ان به زه 1 پوټ کړم نو R1 چې دی به ما سره د 1 باندې به زه ان په ځای به زه چې 1 پوټ کړم نو 1 سکویر به شي ملټیپلای R1 چې دی موږ ته پته ده چې هغه 0.53 انګسټروم برابر وي نو دا ما سره د فرست آربټ ریډیس به راشي د فرست آربټ ریډیس موږ سره راغلی اوس موږ سره چې کله موږ سره دویم آربټ راغلی
موږ سره کله دویم آربیټ راغلی نو هغې کې چې دی کې به زه د n ویلیو 2 پوټ کړم او موږ سره د R1 پته ده چې موږ سره 0.53 انګسټروم برابر وي نو موږ سره چې دی د R2 چې دی R2 ویلیو چې زه کله معلومه کړم نو ما سره به هغه د سیکنډ آربیټ ریډیس راشي دا مونږ ریډیس معلوم کړو ٹھیک شو مونږ چې دی د هر چې کم آربیټ مونږ ریډیس معلومول غواړو نو مونږ چې دی بس د n ویلیو بالته پټ کړو نو دا موږ سره یو جرنل فارمولا رااله د ریډیس معلومولو د یو آربیټ مونږ ریډیس معلومو نو هغه مونږ په اسانه معلومولی شو اوس مونږ سره مونږ که چېرې د کوانټایز آربیټ چې دی انرژي معلومو د الکترون ټیک شو الکترون په یو کوانټایز آربیټ کې وي نو هغې دپاره چې دی مونږ ته پته ده چې یو الکترون دی هغه چې دی هغه په یو آربیټ کې چې دی یو الاؤډ آربیټ دی مطلب دا دی یو فکسډ آربیټ کې دی هغه وخت چې دی هغه په موږ سره الکترون چې کله په یو خاص آربیټ کې وي نو موږ سره ټوټل انرژي چې دی هغه موږ سره کانسټنټ وي اوس ټوټل انرژي چې دی د الکترون موږ سره د کاینیټیک انرژي اف الکترون پلس پوټینشیل انرژي اف الکترون برابر وي دا ما اکویشن نمبر A وي اوس موږ ته پته ده کاینیټیک انرژي موږ سره برابر وي د هاف mv سکویر برابر وي دا اکویشن نمبر 6 شو ها اوس موږ ته پته ده چې دغه د څه برابر وي سنټریپیټل فورس او موږ سره چې کوم کولم فورس چې دا دواړه چې موږ کله کمپیر کو د دې نه چې نه به زه د وی ویلیو راوباسم چې کله دې زه د وی ویلیو راوباسم نو ما سره به کې ای سکویر آر ان به راشي او m انټو آر ان سکویر به راشي نو د وی دا ویلیو چې دا به زه په اکویشن نمبر 6 کې پوټ کړم چې کله ما د وی ویلیو په اکویشن نمبر 6 کې پوټ کړم نو ما سره به کاینیټیک انرژي اف الکترون به راشي د هاف m ملټیپلای کې ای سکویر ډیوایډ بای m انټو آر ان برابر به راشي چې کله زه ما سره دا د ماس چې دی په ډینامینیټر کې هم دی نومیریټر کې هم دی دا به کینسل شي ما سره به اکویشن نمبر 6 راشي اوس مونږ ویلې دی چې په دغه نمبر چپټر کې ګریویټیشنل چپټر کې چې دی مونږ دغه ډسکشن کړی چې موږ سره پوټینشیل انرژي اف الکترون د څه برابر وي او بل چې الکتروسټیټک والا چپټر چې دی په دغه سیکنډ ایئر کې مونږ ویلو چې پوټینشیل انرژي اف الکترون موږ سره برابر وي د کیو ډلټا وی برابر وي پوټینشیل انرژي موږ سره بیسیکلی او کله چې موږ د الکترون خبره کوو الکترون کې به موږ سره چارج چې دی هغه به موږ سره د ماینس ای برابر راشي نو چې کله زه د کیو په ځای ماینس ای پوټ کړم نو ما سره به پوټینشیل انرژي به ما سره برابر راشي د الکترون انټو پوټینشیل ډیفرنس برابر به راشي اوس ډلټا وی ما سره څه شی دی دا ما سره پوټینشیل وي د پوینټ چارج د پوینټ چارج هغه پوټینشیل وي او پوینټ چارج یا پوټینشیلی هغه موږ سره برابر دی کے ای ډیوایډ بای آر ان دا په سیکنډ ایئر فزکس کې لومړني چپټر کې موږ دا څیزونه معلوم کړي ٹھیک شو دا بس موږ هغه ریزلټس استعمالو اوس چې موږ سره پوټینشیل انرژي اف الکترون چې دی په هغې کې به زه څه چلو کوم د پوټینشیل ویلیو به پوټ کوم ٹھیک شو پوټینشیل انرژي موږ ته پته ولګېده چې موږ سره د ماینس ای ډلټا وی برابر وي د ډلټا وی ز ویلیو به پوټ کوم هغه ما سره د کے ای ډیوایډ بای آر ان برابر وي نو ما سره به الکترون ای چې دی هغه 2 دي نو دا به ما سره کے ای سکویر راشي د کے ای سکویر ډیوایډ بای آر ان به راشي نو دا به ما سره اکویشن نمبر 8 شي اوس په زه اکویشن نمبر 7 8 چې دی دا به زه په اکویشن نمبر 1 کې پوټ کوم چې کله ما پوټینګ وکړو نو او زه سمپلیفای کوم نو ایل سی ایم واخلم د دواړو ایل سی ایم چې دی او به ما سره 2r n راشي او چې زه کله دواړه ماینس کوم نو ما سره به اکویشن نمبر 9 راشي ما سره به دا انرژي چې دی ټوټل انرژي چې دی به ما سره د ماینس اے ای سکویر ډیوایډ بای 2r n برابر راشي اوس مونږه په تیر کې چې دی په تیر کې مونږه r n ویلیو چې دی r n ویلیو مونږه معلومه کړې وه مونږ سره برابر دی د n سکویر h سکویر ډیوایډ بای 4 پای سکویر کے ای سکویر m برابر وي دا مونږه ریډیای چې کله مونږه د کوانټایز آربیټ معلوموله هغې کې مونږه دا ویلیو راوباسلې وه نو دا به زه څه چلو کوم دا د آر ان ویلیو به زه په اکویشن نمبر 9 کې پوټ کوم چې کله ما د اکویشن نمبر 9 کې دا ویلیو پوټ کړه
نو ما سره چې دی او زه سمپلیفیکیشن وکړم ما سره به څه کټینګ هم وشي نو ما سره به د ای ان ویلیو راشي -2 پای سکویر کے ای سکویر ای کی پاور 4 ایم ډیوایډ بای ان سکویر ایچ سکویر اوس ما سره -2 پای سکویر کے ای سکویر ای کی پاور 4 ایم ډیوایډ بای ان سکویر به ما سره راشي دا به زه د کانسټنټ برابر واخلم او دا کانسټنټ چې دی کانسټنټ چې دی به ما سره د ای ناټ برابر راشي چې کله زه د کانسټنټس ویلیو پوټ کړم هغه به ما سره د 2.17 ملټیپلای 10 کی پاور -18 جولز برابر راشي یا که دا زه الکترون وولټ ته دا انرژي کنورټ کړم نو 13.6 الکترون وولټ دا انرژي به ما سره د ای ناټ پر راشي چې کومه د کانسټنټس نه راوباسلې ده اوس چې نو ما سره د ټوټل انرژي ویلیو سره رااله هغه ما سره ماینس ای ناټ ډیوایډ بای ان سکویر رااله دا ما سره جنرال فارموله رااله اوس چې زه د هر آربیټ چې انرژي معلومولی شم ما چې د ای ناټ په ځای -13.6 پوټ کو دا نیگیټیو ساين دا موږ ته څه شو کوي چې موږ سره دا الکترون چې دا نیوکلیس سره باوند دی ٹھیک شو دا الکترون چې دا به د نیوکلیس نه چې نو مطلب دا د نیوکلیس نه اسکیپ کیږي نه نو که زه د لومبني آربیټ چې دغه معلوموم انرژي معلوموم نو زه به چې د ان په ځای 1 پوټ کوم دا ما سره د فرست آربیټ انرژي به راشي چې کله زه ان چې دی هغه زه 2 پوټ کوم نو ما سره به د سیکنډ آربیټ انرژي راشي -3.4 الکترون وولټ دا به ما سره د سیکنډ آربیټ انرژي راشي او چې ان کله زه 3 پوټ کوم نو ما سره به د تھرد آربیټ چې دغه انرژي به راشي دا ما سره بور اټامیک ماډلو چې په هغې کې مونږ لومبنی پاسټولیټ ډسکس کړل بیا مونږ هغه ریډیای معلومه کړه د الکترون چې هغه په کوانټایز آربیټ کې وي او بیا چې بیا مونږ انرژي معلومه کړه چې مونږ سره الکترون چې دی نو یو کوانټایز آربیټ کې وي ٹھیک شو نو دا نننی لیکچر و که ستاسو لیکچر سره ریلیټډ څه قسمه کوېسچن نو هغه تاسو کولی شئ ٹھیک شو